चश्म काजल तेरे जैसे गोरा ओ गुल, चश्म काजल तेरे जैसे गोरा ओ गुल, तेरा नहीं कोई सानी ना ही बदल, रोग में जड़ के साथ पखंदा मरहबा ऐ रुखी ज़ैबो मरहबा खंदा जबी हो दिल नशी सबसे हसी, खंदा जबी हो दिल नशी सबसे हसी, गुल खंदान हो जाना पता कुर्बान, इश्क शीरी इश्क फरार मरहबा ऐ रुखी ज़ैबो मरहबा नशा नशा हो सरापा जैसे शोला, नशा नशा हो सरापा जैसे शोला, हो सरापा चश्मे बदूर सा सरापा, दाती लो जान पता फिदा मरहबा ऐ रुखी ज़ैबो मरहबा I'm not afraid.
ستاسو خوښ شو دی سانګ پس یوم شاته یو سټوري دا هغه دسې چې زما ذهن کې سراغلو چې پښتو لپاره کار وکړو سنگینګ بیسیکلی زما مین مقصد هم سنگینګ کې دا دی چې زه پښتو لپاره کار وکړم نو اتل صاحب سره ډسکس کړه نو اتل صاحب ذهن کې ډېر ښه تصورات د دې شیز نو هغه یو ډېر ټایم په دې لګېدلو یو دوه میاشتې پس ما ته کال کو چې راشه ما یو سیز ډیولپ کړی دی نو ډېر خوښ شو زما دا زما دویم سانګ وو خو لیکن دا ما ټوله کې لاسټ کې ما دا البم د پاره ریکارډ کړو نو څنګه چې مختلف سنگرز مختلف لینگویجز کې خپل یو لکه اردو کې عربک واچي یا انګلش کې اردو مطلب مکس دسی نو ما پښتو کې دغه سوچ وکړو چې یاره وای ناٹ مونږ یو دسی سانګ ډیولپ کړو چې پښتو مونږ دی ژبو سره انټرنیشنل لینگویجز سره مونږ ودرو نو اردو زمونږ انټرنیشنل لینگویج دی پرشین زمونږ انټرنیشنل لینگویج دی او ورسره پرشین هم نو دا یو سانګ ډیولپ شو نو د دې فیصله خو به تاسو کوئ چې څنګه دا سانګ تاسو خوښ شو که نه څنګه چې ویورز ما تاسو ته ویلي وو چې زما د البم ټول سانګ چې کوم وو هغه اتل مومن صاحب لیکلي وو سوای د یو سانګ چې د هغوی نوم دی لایک زاده لایک صاحب د هغوی د کتاب د لیونتوب نه ما اخیستی وو او هغه سانګ ما هغه د پښتنو د افغانستان د پښتنو وروڼو دپاره هغه داسې چې افغانستان زمونږ د پښتنو یو داسې ځمکه ده چې د هغه ځینې پښتون پیدا کېږي او پوره په دنیا کې خورېږي نو دا چینه چې کوم ده زمونږ لږه خړې شوې د افغانستان دا آبادول دي دې کې مونږ خپل تر سره د پاکستان نه په خپل خپل انداز کې مونږ کار کولی شو هغه آبادولی شو نو راځئ چې د افغانستان یو سانګ واورو